د پښتونخوا په کرک ضلع کې دا ظریف آرام په کال 1900 او شپږ اویایم کې جوړ شوی دی چې پکې د بیلابیلو فصلونو تخمونو او د خصمانه په طریقو څېړنې کیږي او کروندګرو ته د دغو تخمونو ورکولو سره سره هغوی ته د خصمانه طریقې هم ښایي. د کرک په احمدواله سیمه کې دا د دالیز فصلونو څېړنې فارم ډایرکټر همایون خان وایي چې پچاڼه درې قسمه بیماری دي چې د هغې ناپاک تخمونه پیدا کوي چې ټول ملک کې په اول نمبر راغلی دي. په چڼو باندې خاص کر درې اهمي بیماریانې دي چې هغه پیراشي نو د دې په پیداوار باندې اثر غورځوي. په یو کې یو اهم بیماری چې ده هغې ته ګریم بلایټ وایي، چینې هغه بیماری په راتلو سره پټۍ چې دی کوم ځای کې مدار ځمکه کرلې وي هغه بالکل وسوځي، ټمپریچر ډاون شي، هومیډیټي زیاته شي، نو دا د دې بیمارۍ امکانات ډېر زیات وي. دویمه بیماری چې هغې ته مونږ ګریم بلټ وایو هغه خشک موسم کې، لکه څنګه اوس خشک موسم دی برونه نشته ده، نو هغه بیماری په چڼو باندې راځي خو هغې نقصان زیات نشته ده لکه ایز کمپیئر ټو ګریم بلایټ. او درېمه اهمه بیماری چې ده هغې ته وایي ګریم روټ راټ، چې هغه چې اوس وخت برونونه زیات دي او د هغې په وجه سره د دې د چڼو ولې چې دي هغه خراب شي او چڼه مورجاو شي. د دغه فارم یو څېړنکار ډاکټر محمد اجاز خان د پاکستان او پښتونخوا په ځمکو د چڼې یا دالونو د کر او پیداوار په حق لوای چڼه په پاکستان کې 578 ملیون هکټیر باندې کرلی کیږي او پروډکشن چې کوم دی هغه 340 میټرک ټنز دی په پاکستان لیول باندې، او په خیبر پختونخوا کې دا په 32,935 هکټیر باندې کرلی کیږي او پروډکشن یې تقریبا 20,000 ټن دی، او په کرک کې دا په 8,886 هکټیر باندې کرلی کیږي او د پروډکشن چې دی هغه تقریبا 2,040 ټنز دی. یو بل څېړنکار اشفاق احمد د دې فارم د نوموړو تخمونو باره کې وایي چې دا تخمونه د شاړو یا اوبخور په ځمکو ډېر ګټور ګرځېدلی دي. نو دې کې کرک 1، کرک 2، کرک 3، اغینل فخرتر، چرټان، شینغر او کیسی 98 چې کوم دي دا زمونږه ویرټیانی دي. او اغینل علاوه چې کوم دي دا کرک 1 چې کوم دي دا کرک 1 او 2 او 3 چې کوم دي دا مونږ سره لوکل چنه چې کوم ده تور چنه چې کوم ده دغه دي. فخرتل او شینغر، فخرتل او چرټان چې کوم دي دا اوس وروته ویرټیانی دي. نو دې چې کوم دي دې کې د پیداوار صلاحیت هم سیوا دي او هغې نه علاوه دا چې کوم چنې باندې دلته کومې بیماری لاګي نو هغې خلاف هم دفاع کولی شي. د کرک سیمې یو کروندګر حلیق الرحمان دغه فارم تخمونه ګټور ګڼلی دي او وایي چې د دغه فارم د تخم په استعمال سره د دوی فصلي پیداوار زیات شوی دی. مخکې پیداوار جی کم و ځکه چې مونږ به د منډیانو نه چڼې اخیستلې، تخمونه هم اخیستله خو زړه تخمونه و کنه. اوس زمونږ په علاقه کې د اګریکلچر دغه د فارم چې دی د چڼو والا اوس د هغې سره مونږ رابطې کوو، نوي نوي تخمونه ایجاد کړي دي او د هغې نه مونږ چڼې چې راوړو اوس د پیداوار هغې زیات دی. د غیر روایتي فصلونو د زیاتولو او کروندګرو ته د زیاتې ګټې ورسولو لپاره د دغه رنګ ظریف آرومونو شتون ډېر ګټور ګرځي. یاد دې وي چې د کرک سیمه ټوله بارانی ده او دلته کې زیاتره دالیزې فصلونه کرلې کیږي او دغه یو مقصد و چې دا ګرام ریسرچ سټیشن په کرک کې په دغه فصلونو باندې څېړنې کوي او د دې ځای د آب و هوا مطابق فصلونه دې ځای دپاره پیدا کوي. ملک وقاص خان، وایس آف امریکا، ڈی1 نیوز، کرک.